خبر ونکړه نو زره نه تا وکړه نو اگے نه پدا چې کله دې کابل جمع کړل نو دینا بعد دې لار والد سے بہونا دا لڑ مشال یوسف دی تا اگے دې مدیر اعلی سے تور مستل او علی امین خان سره کې نسل ورته چې بای مونږه دا کور د لیډیو نه وتا سو کتلې او بالکل اخیر بعد دا وزیر اعلی صاحب په 500 روپۍ د عمرې نه پر اور کړې او کله چې دا خبره دی ناستی نه انکار وکړ نو دا وزیر اعلی صاحب کوراله ما نو ما غته وې چې د باجوړ په وزارت کې نه برخه نه ده منګلې نو کچیر منگا دا مرحوم کڑے تا سور کپو کابینہ کی بڑوائزری نو بیا با چکم دے دا دی باجوڑ خلق پاپ پہ خوشا لئی او دی با ہم پاٹے تا کی ہی نو وزیالا سر بات دا اختیار رکھ چو باتی کتنا خبر اور سرو کا نو ما بیا مشال پترو باندے دی سر رابطہ اکڑا چیز دردما پاتے خاکبول غوارما او دا نو کرے با ہم اسی درے سلور رونا دی دی کور میں با ہم جوڑ شی او یو با پکی جکم دی کابینہ کی وزیر شی نو دا پیشکرش جواب را کرے چی بھائی دستار آت لگا دو سو ضرورت نشتا سلور نشتا شیم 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 مونگا اعلان رکھا چی 14 تاریخ تا برازو خو بران و زمنګ دا خبره نن 17 تاریخ ته روانه ده نو ما بیا هم دا اراده وه چې زه به چونکې ریاندیب زما ډېر ښه تعلق ور سره الله دې جنتونو نه سرفراز کړي نو ما وی چې زه به ورځم خو چې کله دا 17 تاریخ پوسټ دی نه باجوړ کې ولګېدو نو ما تا پتک موبایل باندې دا زما نمبر رجسٹر کولو پیدا کړی و دا کیسه ما پرې دا ګډ باجوړ ته ځګیلا ورکړو ما تا تقریبا پتک وخت پورې تقریبا یو شپږ زرا ټلیفونونه وشول دا ټلیفون د بیټرۍ بیا ښه راته وباس او دا ټلیفون نه چا دی چې باجوړ ته راغشي چې باجوړ ته راغشي او بیا په ټویټر باندې کندلې راته شروع شوې ما تا او سیاست کی باجوڑ خلقو پختن کنزل نہ کہی او ما تا پلے واتس ایپ کے جگم دا سپکی رد خبری ہر چنام چاما موبائل ور کڑے ہو نو دا خبر را تا شروع شوئے نا دا گرد باجوڑ دا گلہ ور کھو ما جمع خطا تا وزارت ہم راوڑو تا تا مکور ہم جوڑو جو تا تا منو کرے ہم در کھولے و تا خو من سر دا حق خلو کھنے چھتا د پی ٹی آئی چیئرمین تا او د خلق بیان تا تا چې کوم دې په سوشل میډیا باندې کندل شروع کړ تا سره همدردی دا زمنګ هم همدردی دا زمنګ دا پاتره هم چونکه ریان دې بو په پی ٹی آئی کې وو وو سره شه دا اسود خبره پاکستان تحریک انصاف کې د هر حلقې ټکټ کا پارا پاکستان کسانو ہر ہلکے میں نہ ٹکٹ دا پارا اپلائی کرے دا کم از کم پگڑ پاکستان کی وچے 25 کسان ٹکٹ تا اپلائی کئی نو ٹکٹ کو دستا ملا بھی کی اور نا 25 سارا چی کم دے دا تو دے پی ٹی آئی ور کرانی 25 کسانو تا ٹکٹ نہ ملا بھی کی ریان دیب شہید تا ٹکٹ نو شو ملاو نو دا پاٹے کی چھئے نو دا پاٹے پا تب بردے کہ دیشی جدہ ار انسان نیت یا اندردی بل جیسا رہی نو پاٹے فیصلہ اکڑا گلدفر خانے ایمین نیت دا پارا ودر اولو او گلداد خان دا صوبائی دا پارا نو پاگا ٹیم کے مرہوم دا فیصلہ دا خبر ونمن للا او دے دوران
دا غمجنہ خبر ہو شوا چھنے شہید کرے شو اغیر بادا پاٹے اگو میں دواران ودر ہو دی نو بیا چکم دے تو آئی چھنے جنڈے دے عمران خان اخیستے دا فٹولے دے عمران خان اخیستے دے اوٹ پہ عمران خان پنام گواڑے نو کچھے دا عمران خان دستر گو دورا حیام ہے نو نا عمران خان پہ جیل کے بندی ناستے دا گا فیصلے قدر بنے کھڑے گو ویلی بنے وہ چکلی ڈر میں دا ویلی بنے وہ چکلی ڈر میں دا آوزر علی ڈر دا فیصلے باندے لبیک کوما چتن کی نے موری باجو وڑ خان کو دے گلزپر خان پسیٹ باندے دا گلزپر خان دا نن الیکشن چکم دا دا زمنی الیکشن ندا دا اوریجنل الیکشن دا تا سو پدی کومی باندے ترو سا پورا ووٹ ندا شدل ہے او منگ نا کلچ پشاور ای کورٹ فیصلہ وکڑا او رنبی الیکشن کمیشن تو کیا نا لگا تورو کپڑو والا شابا کیا نا سنگا ہو رہے ہیں نور دا مرس کاری تو لگے خوشی لگے رو خوشی کرے تا بھائی ہاں وہ خبر ہو رہی مروت خبر ہو رہی نو دین بعد ہاں یہ پارٹے دا چکم لکہ ماں پہ خلا پہ دیتا سو بہت جو ورڈ سویٹ کے ماں جرگی کری دی آم کوشش پہ دا دیر وہ کہو چھا فام و تفہیم سر خبر حل شی ہوا جوار خل کو اللہ کا وعدہ او دار تھی کی واو رہی خان سر پدن میں نام شمیلو ماں دا دے با جوار دا بلد پر خان پہ سویٹ باندے زمانگا اتویش قومی اسمبلی سوٹنو دارو مدار دا انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ چیز سمیل گئے ایک باقی سب کے بعد ایک باقی سب کے بعد لیکن باقی باقی کرو خدا جذبخ کاری گی رو یوں ممبر ہم دا قومی اسمبلی درنا
احتیاط کونسل الیکشن کمیشن دا فیصلہ منگ لڑو ہائی کورٹ تا چیلنج وکڑا ہائی کورٹ لا ہوئے نا کہ دا سنی احتیاط کونسل کشیرے پا قومی کی یو سیٹ ہم راکھ لے وے نو دا دو باتب سیٹونا ریزرو کے کی دل نو غلمنگ نا تب سیٹونا ریزرو وال لارل اللہ شان تگورا چه دا زمنی الیکشن چه دا کم تا زمنی وائی خو پا کوات او پا دیز دے اوریجنل الیکشن دا ولی چه لسر الیکشن شوی ندا کدا سٹ لکومی اسمبلی منگا وگر ٹھلو نو کم اتراس شوی دے آبا ختم شوی سپریم کورٹ کے مو اپیل کرے دے منتبہ تیش سٹنا ملاو شوی ये देखो आवाम का जन्म रफीर और तरीका के वो खत्म करने वालों का बपासे ना पुलिस वाला करो ना सही ना कसम कुछ कहीं यार ना पुलिस वाला जुमा अनरजीत खान गुलजार खान जो मुंगे टूल लाने कुछ एक टूल लाने रखूँगा कुछ टूल वोरे वर्षा कचेरे गुंडा खाना मन सुनिए क्या आपको सुनवा ने वाला रहा कदा कम दूना दो देश रिजर्व सिटुना तो सुबाई के तली दी कदा सिख मंगाऊंगा चलो नौजवान का बागा दो देश सिटुने जिकम दी और सुबह ये समझे कि बमुन घाटों में टीके नहीं रहती। मंगा, अलग शोर मत करोई। मंगा, दाबा जोर दा मुकाबला, बिहारा उधर ही दिया अलग सु, चले, चलो, चले, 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 चलो। حکومت نند خان دے نند پی ٹی آئی دے دولس طاقت اور زہ دیرو علاقو تلارما اور اتر کراچے ادر آباد اور میرپور خاص پورا لارما کش کا رکھو دیکھا لگا پنے کش کا رکھو یا کش کا کم جلسے منگا کرے وا ننچے پلا رات لما نملگر دمی وردے میں دگا رہے کی جکم دے پولیس ہونی وہ لما او بیا خلق رانل دلتے دیر کی حل تپ
چھدرے لفا بیا تلاش کے بیا پو مونڈا کے او بیا پر شپے دلتا ماتا ملاو شل مونڈا کی یہ دکان کو لاو آزمانا روزن پکرو باندے دلتا دے باجاور تا راورا سے علماء او بیا باجاور کے منگا جلسا وکڑا باجاوریانو اے جے تاسو پشتو تاسو میرانی تاسو نرتوب او دے تاسو تکرتوب مثالونا ما پا کراچائی کیا بسین کیا مور کروں گی او دا دا زڑا نوائی ما چھے دا پختون پا اولاد کے با دیر نام تو دیر خاغلی او دیر تکرہ کومو نبائی خدا باجاوریانو اے دے تاسو پختون تا پدوالا سو سلام کرو قسم دے چطر سو پوری جوان دے ما دا باجاوریانو اگا تورا دا دیو نکو چھے چھے سرا تا ملاوی کی زبا پکیے گا اور سرا ملاوی گا نن دا مقابلہ وہ رہی نن دا مقابلہ دا گلدفر او دا گلداد مقابلہ نن دا پی ڈی ایم او ادارہ سرا دا او ہلکہ تیرا پاس دیکھئے نہیں تیرے مل چھنگی دے تو کیکے سفر کیے हेलो क्यों नहीं करे ताश क्यों नहीं ताश हम लोग वाले जी ताश तो बोल रहे हैं माँ क्यों नहीं बाजार संतो प्लीज अलग अलग शॉट खान तबर करें दे अगे गठा था अगे इंडिकेशन था ताश तो बोल रहे हैं ना चलाई किस अप्रैल तक चले तीजे राजी स्टाफ सर ताको शब्दों में ऊंचे थे ही क्यों आए चे बाजेवोड़ इमरान खान सारा उधर ही था आओ वो खाली बोलता हूँ एमा कि जंटर तो माला खान करता है परम खान रहता है आने न पड़ा क्या करता हूँ एमा खान वे चे कम वे बाजेवोड़ खान को तंग हुआ या چھے کدا کونی ہے صبح اتوار اور وہ گھٹی پو پیٹی آئی کے ذہن نشتہ دا دے مخالفوں اوہ سواؤں رہے تا سما تدہ ہوئے باجاوڑ خلقو تا سو خان سارا ملائی کے نا تا سو اور تچا دے بچا دے دا لبن را سرا کوئے دا ملا تربا کوئے اکیس اپریل تو بچے گئے لئے دا خلق تو بیا خیو دا اندارو تو بیا خیو دا پیڈیان تو بیا خیو نو را دے چی اکیس اپریل تو دا زیبر تناک شکست ورکو انشاءاللہ دا چیئے ورکو انشاءاللہ چپیا دا پی ٹی آئی جنڈا پکانا تو آئی اچھا تو لو تو گیا کھونے کی انشاءاللہ وہ رہے دیر مو میرا دنے در تا وکڑن دیر مو در تا دارے وکڑے رنے دیر مو در تا خواستونا وکڑن وہ خام خادل لوری دی لوری دی دی چھے مقابلہ بکاو ماں نوے چھے دا سکے رتی کوم کل زپر او بلداد پر چھے نورا آدھا چھے مقابلہ لکھو خان اتن یا خکی گی چھے دے گناہ بن گی دا او خان سترگے یو لسا یو آجوڑے لو پخدے ازاد کا سم چھے تاسو تے دی تاسو تا گوری لگیا دا چھے کیس اپریل تبا آئے باجاوڑ با خان سرا اترے گی کدھا خان آو وہ رہی دیرے سختے دیر تکلیفونا خان ہم تیر کرل آو دیر مونگ ہم تیر کرل Thank you.
داخلہ دی دور کھلا کڑے نو مچھ پندر گچ دا چھ کمی سخت تکلیفوں مو دیر کس اورے پگڑ مو دیر دی ہر سر سر وکڑل دیر رو ور دیدل دا ریاست دا ادارے دا حکومت دیر سپک سپک کر گتونے وکڑل خدا شاعر پجبائی و خبر ورتا کوما چتر ظلمونو ستمونو دادوار دیاک ساتھا ظلمونو سمتنو ستمونو دادوار دیاک ساتھا چپ مالکم تیر کرو داناتار دیاک ساتھا مطل دا پختنو دے دنر ہر سپ بدلوی مطل دا پختنو دے دنر ہر سپ بدلوی کوار میں چر تراغے نو دا گزار دیا ساتا او خان تو آئے وان دج کلور شما نو خانم دا گسی تیز دے او منگم چکم دے پپدی مچ نپریدو نو چه وار شما نو خان سر دا خبر کهو پیو خان یو شیر ورطا ڈالی کهو ما چه ماستا پا امامت که نیت تڑلی ماستا پا امامت که نیت تڑلی در پسیم ماتا تا در بخلی ماتا تا در بخلی در رهبر در زندگی او خبر دادا جات فروری وشوانو زمنگ دا لیڈرشپ ام راو چاد شو او دین بعد تاسو گو رئی او زمنگ لیڈران ام راو دا مونگ پی مضبوط شو ولی جدا پنجاب کی احتجاج تروانو اخیر خبر بزاب اردو کی تکو ما لا دا الیکشن اعلان نو شوی